دماغ فين بالكل سليب، تايرون فين بالكل سليب. او بدي كي وزور لگا ولا كي دي تو او غوري او باقي او خي لا سر استر تي چڑئی کی من خي جي يار. هاي ما شاء الله ما شاء الله دا سي خيستا موسم دي. هلو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نو بس فاينلي يخني ستارت ولا گرمی کے ممتاز بس قاشے ولا تے گرمی اور خولے او بس یخنی نہ وزارے یار میکم فیورٹ موسم دے غی یخنی دا نوس چکم نے بارہ نو شو نری نری یخنی نہ نری نری نہ کافی یخنی دا یخنی سٹارٹ شوز بد خیر از بے و پارک کے غ پروگرامو نہ یا اور وں بلکل یا د بلاول ل لاس میان و یو کلو باربیکیو خو یخنی دا یار روز بار لارڈ شو زرد جیکٹ میں کٹ پوا چو زمنگ دا عبد خان کال را لے اگر بیمار دے پملا کے درد شو دے نو اگے خالا بور شو روٹی موٹی نہ کھڑ دے خوراک ل بول ل سو ور او جیکٹ میں واچو یخنی دا ولا دا سی یخنی سٹارٹ شو ل یو دم کلاو ش کلاو ش کلاو ش کلاو خو خی تیخ ہوا ولگی دا نا گورے وخی بائک میں پلاس کروان کرے بدی چڑھائی بانی بائک کے پیٹرول نے چارج پوری نے لوک کے تیغی تو پتہ جی سقی سادا دا نن بچے نہ وہاں مدد کچے بس رو میں تشکل پوری نہیں لے نن ہم ڈیرر سے دیکھو بس نہ بے وہاں تے جی اوپر ان شی ویری وہ زنا رہا ہوا تھا لما خو بس ابھی بیمار اور فراق سے نہ کلے مال اللہ سے بد خبر ہے بس پلاس کے میرا روان کو چڑھائی ڈیرا گاٹا دا یار اور تقریباً دا بزوس پیٹرول پمپ زمنگ نے دونوں لری دے پیدل جی تقریباً 20 منٹ 25 منٹ لری دے اور شاید سے بائک دے روان کے لے ظاہر خبر ہے نیم گھنٹہ 35 منٹ لگی وہ خی لا سے رہا سڑے یہ چڑھائی کی من خی جی یار نہ بس سوا نو مڑا اللہ تعالیٰ لاکھ لاکھ شکر دے چڑھائی اس دزی سے ڈشوز وہ اور وہ جی یار او ہو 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 نو چڑھائی میں ہوا تھا کنا زما ٹول انرجی ختم کلا شکر دے لکھو پخپل روان شو مارکیٹ تر اور رسید لم خو پتہ نہ لگی سو لرا والا مغی افغان برگر یاد کرے تے جبار دا غا غا دے بند اس گورا مچ تر والا ما کنا مزاد ابد گلی سٹریٹ تر اور سے خدا دان ٹول چڑھائی دا یار اوف اوس بھی دی چڑھائی کی خیر جام بس زمونگا قسمت خراب لے دا خستہ موسم میرا پس زار زور لگا کے ہائی شا زور لگا کے ہائی شا اگر افروز دے پاچا لا گیتا ماشاء اللہ دا تا زمان پار آواز باوری دو تا بک رو آغستو خا بر کلاو کلا کلاو دے اوہ خی الله سړی ناست دی سټډي ته ښه نه دا تا زما بار آواز واورېدم تا بار زما آواز واورې سړی نه شي پاڅېدی بیمار دی ښه سړی پاڅېدی نه شي هغه دی ماشاءالله په ناسته باندې لمونځ کوي زمونږ زمیو دی نوم یې نه لمه خو عبرت دی واله بس عابد نه روان شو اوس ولاړ شو پټرول به واچو دا ډېره غټه چړی ده یار وخی دا ډېره بیخي سیده ده دا یوه کس را لسه را لخ پر اپسی و یار بس اللہ را لیو نیو مدد را کو دیز پوری خراب سے اگر کس خو والا رائے و استلما اللہ دے اور سخو کی اوز میں زبا دی پل باندے اوڑا ما واغا مخامخ پیٹرول پام دے اوز دیزی سے سو کم اداو گو رے اوز بدا اخبی بلکل بدی چکڑو کے وزد دلتا وردما سوچ کا ہویا سے منا بس اسے تا سوز ہوئے جماعا منا سبنا واما چکړو ته اوس وګوره دې کوم ځو سور زما خو اپ دې دغه به زه خېجوم په دې غټ چړې به د سوي باندې تنه مې ته په زورون زورون مې چکړ کراو سوون مسله بل ده زما خو مې بالکل سلیپ ټایرون مې بالکل سلیپ اپ دې کې وزور لګول کیږي دې ته وګوره او الله خیر کړي الله خیر کړي دې څه وځو اوس ته کوم ځه دا غره دا غټه مسله جوړه شو یار دا وګوره کنه کیا کرے یار خود دی وانی وزر سنگا دم سے سوچ کو مخ پیدل خونے شمک لے پورے دا گو رہ دا حل لے بھائی کو نہیں شکا دے دا گو رہ دا حل دا خو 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 دا بزر سکو ما یار دا بزر سنگا وردم سے خود پیدل ہی ما دا گو رہ جوتا
जाओ अंकल जाओ। मैं कैसे जाऊंगा, मैं पैदल हूँ यार। वाह भाई बिस्मिल्लाह पे कौन मसूर बंदू मर्जन पे था बाइक में रहो खे जो पुया अल्लाह तो पता है जो बाइक में संग रहो खे जो पुया लास मैदान ही बोले पुया लास मैदान रख को अजमा दी हालत थे ये राव गोरे उसमें जड़ों को मिकी गई जी भाई उसल भाई शिरो शमा वो बस से बना हुआ मता से पुरुने व्लॉग में गोरे जो वाह भाई व्यू डेर खेस्ता देखा राव गोरे یا اللہ استعلا اکلا شکر دے بس فائنلی رو رسید پیٹرول پمپ تا اللہ رازا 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 پخیرون پخیرون آئے شایان روڈ دے خواہ تا غصہ پا دینا سڑو ما یار کینا لکینا کینا یہ چپڑی رازا دا پر خیوز دون اسقای خورتا پری دم آسیم یہ رکھنو تلے دیکھا نا بس شکر روبا سے جی تلے تدل تا ویتا تا ما بس رالم نخیر سکورتا زن نمور سے رولین و سموسی رو آغاز خیر سه گرم گرم چه اوس بزن مریدی کو دخیر سه و باشوس روانی ما جیم لانه می جیم فاس دیده ما تقریبا دو زل می ستارت کو فی سر تا می جمع کلر تقریبا پاگه میش که و بیز پینزه و رجی اشپا گو رجی بطلی دوباره می بی می بی پری خوست بی می بی ستارت کو بی پاگه میش که مندق پسند چو رجی تلی می بی اگر تیم که بیز کلی تلاده مغرانه بی پاتی شو وہ سن بے ارادہ وکلے لے سٹارٹ کا وینو اللہ دے خیر کہیں واللہ دے سی یخنی دے جی زمان سے فنی کارو شوزر تا غوا ہوں مچا جی پرونے والا وقت ہے یغو تا خوا پتا ہی چھے شایان زمان سے چقی سا وکلے دا منگا دے شایان نا خپا شو او بے چھے منگ دلتا میاں تا ناس منگ میاں خوڑل تو منگ مانے عبداللہ را لے عبداللہ زمان نا خپا شو اگر زکا خپا شو جمان کل بس نوکر کیوں عبداللہ شایان تا کال کلے ہو چھے لکا نن باہر روٹے اخرو او شایان خو په منځ کې داسې ووتو نو عبدالله ته څه ویلي وو نه موږ ته داسې څه ویلي وو او عبدالله خو زموږ سره رابطه نه وه کړې نو دې د وجې خو موږ ته پته نه وه هغې د شایان سره رابطه کړې او شایان زموږ نه تللی وی فرین ته موږ د شایان نه خفه شو بیا موږ دلته رالو میان لو چې میان هم خوړل عبدالله ولیدو عبدالله زموږ نه خفه نو شایان نه موږ خفه عبدالله زموږ نه خفه اوس په منځ کې ځان لپاتې بس دا نه موږ اوس د خیر سه جیم ته راورسېدو پهلوان ولاړې بس دا دے رالو جیم تا نن زما فس دے دے دی جیم کے دی جیم دا جیم خود زما بیخی نہ دے خواخ زکا چی نن بس دی لفیس می سم نوار کم خالی دو رج برازم ٹرائی کوم بے لکا چا بل جیم کی زما مرگری نشتا دے عدل تا دا پالوان زما مرگری نن بس دی دا وجی دل تر آلو پالوان مخ کشا کو جیم می خواخ خوش تاسا بے کوم گنی بے بابل لزان لزم بس جیم تر آدن نشو خدا چی دی ولکا ولکا پالوان دا چی دی دا خواست کودا نہیں دا دیکھو زما په زړه باندې تیاره ده نو والله دونه تیاره ده نه پکې څه شیش ته نه څه شته ده راځه دوه هلته زمونه زما فیس زما اډمیشن فیس وغیره دوه ورځې حسن حسن ول د جیم پرې زما مرګر ته حسن دي هغه زما څه فیس نه څه فیس راځه ته ورکه بیا وي کوم تم زما فیس ته ورکه چې درته نه وایې ما څه کوم نن به کې وارم اپ کوم نو ما فاس ډیل نه اول ول وارم اپ کوم سایکلینګ او بیا د امبونه وغیرہ نه غینه بعد به درې څلور ورځې بعد به بیک سر خاص کړ دای چې جنګ روم دی او کړه وای خدای دا خو څه کوډ نه دی ظالمان دې په جیم څنګه کې الکا دا ګور تیار تیار دی یار په ژوند مې خړه دی جیم نه نه کې آقا کس تا گوره خواه پیلا نه دوه مورزی ده وی نن نجی موتک سلپه می ده بگوره که پالوان خو ماشاءالله ده شوات نسو ده را کشو ایتی ایتی سه من تا بچه وزده سونه ما وخی فوتی ده بطره کلو دورم کم شواله رد باو تا یاو بس جیم می مو گوست روان ویرا خو بس ویڈی می دیرا ونک لرزه که بس سامیم که بندیه ده لده سه عجیبه شان چالو پده جنکه بس اوس به واپس هغه خپل جیم لزو مرګریم پکې نشته خو بس جوړ دی کو به فلحال ځان لزو خو په دې کې مې تبه ونه لګېدله اوس بس کور ته ځو روټۍ موټۍ به وخورو ښه ټایټه